Assalamu alaikum dear viewers, welcome to our technical learning YouTube channel. په previous class کې مونږ په Microsoft Windows 8.1 کې مونږ په start menu یا start button کې مونږ څه خبرې کړې وي. په start button کې مونږ number first مونږ desktop ویلې وو او بیا number 2 مونږ shut down or sign up the options مونږ ویلې وو. مونږ دې completely explanation کړو چې sleep mode په څه کې وکاريږي، shut down څه ته وایي، sign out او نارنګ نور. او دریم مونږ run command هم ویلو چې په run command کې مونږ څه کولای شو، یو specific search مونږ کولای شو، یو پروګرام کولای شو. بیا next پدې کې مونږ څه ویلو، search ویلو. د search په ذریعہ باندې مونږ کولای شو چې مونږ یو څه موږ څه کو سرچ کو. فار ایگزامپل زه ته چې زما ورډ پروګرام په کار دی، ډایرکټ به ما د څه کوي راخلی براته ورډ چې په هر ځای کې لیکل شوی زما په کمپیوټر کې د ما د څه کوي سرچ کوي براته. کله ته وګورم موږ تاسو ګوره everywhere، یعنی ماته فایند کا په کمپیوټر کې چې په هر ځای کې به ما د څه کا فایند کراته. فار ایگزامپل زه ته چې ما د څه وکا ایکسل ته اوپن کا، ډایرکټلی ما ته څه اوپن کوي Excel 2013 में दस का ओपन करा था नो डायरेक्टली बता सके सर्च कभी था नया टॉपिक तराजू ने टॉपिक जमुंग पस के जमुंग फाइल एक्सप्लोरर के लिए सो फाइल एक्सप्लोरर की फाइल एक्सप्लोरर से तो लिखी वो फाइल एक्सप्लोरर पर जरिए माने मुंग से कवले शू ची د یو ځای نه بل ځای ته تګ وکړو او یو څه مونږ څه کړو هغه اکسس کړو. نو مونږ داسې ویلی شو چې نیویګیټ or داسې به ووایو access the files which are stored in the computer. کوم چې مونږ سره په کمپیوټر کې څه وي سټور وي سره. سمپلی مونږ ویلی شو چې د فایل ایکسپلورر په ذریعہ باندې مونږ کولای شو چې مونږ هغه فایل اکسس کو کوم چې مونږ سره په کمپیوټر کې ویرا سره. راځي زموږ سره د سٹارټ بٹن ته زو او د هغه ځای نه مونږ څه کوو وایو. نمبر پس مونږ برابر نه د کیبورډ نو مونږ څه پریس کو، وینډوز کې پلس ایکس به کلیک کو چې مونږ لاړ شو ته سٹارټ بٹن ترا شو. دا سٹارټ بٹن مونږ سره شارټ کټ دی. راځو مونږ څه ته فایل ایکسپلورر ته ګوره فایل ته ویل کی، ایکسپلورر څه ته ویل کیږي، مطلب یو څه پس سرچ کول، یو څه ښکارا کول، دغه څخه یو پرده وچتول، دغه د څه ویل کیږي ایکسپلورر ویل کیږي. نو فایل ایکسپلورر مطلب دلته څه دی، دلته مطلب دا دی چې د فایل اکسس کول، د فایل اکسسیبিলিټی موږ د څه کوي راکوي راته. راځي په دې باندې کلیک کوو. کله چې موږ په فایل ایکسپلورر باندې کلیک وکړو ډایرکټلی موږ څه ته وایي هغه فولډرز هغه ډیټا موږ ته شو کوي کوم چې زموږ په کمپیوټر کې سره سٹور د موږ سره. موږ الریډي په ډیفینیشن کې موږ څه ویلي چې نیویګیټ اور اکسس د فایلز which are stored in the computer. ډایرکټلی موږ څه ته ځو هلته به ځو راوځو څه ته فایل ایکسپلورر موږ ډایرکټلی څه ته راولي هغه فولډرز موږ ته شو کوي، هغه ډیټا موږ ته شو کوي کوم چې موږ سره په کمپیوټر کې وی را سره کا فایلز وی فولډرز وی هر څه موږ ته څه کیږي شو کیږي راته. دا 3 فولډرز موږ سره سړي نو موږ په کمپیوټر کې موږ سره 3 فولډرز دي. سی فولډرز دا موږ د سره لپاره ساتو، دا موږ اونلی د وینډوز لپاره ساتو چې په دې کې موږ سره صرف وینډوز پرته وي، یا هغه فایلز یا هغه اپلیکیشنز پروګرامز کوم چې موږ انسټالو هغه الریډي موږ د پس کې موږ سره پراته وي، په سی کې موږ سره پراته. موږ کولای شو چې ډرایو د چینج کو، په ډي کې موږ انسټالولای شو، په ای کې ام انسټالولای شو. نو سی کې سپیس موږ د دې لپاره پریدو چې کله موږ یو اپلیکیشن انسټالو نو بیا الریډي په سی کې موږ څه کوو انسټالیږي موږ سره. نو موږ د فایل ایکسپلورر فائدہ موږ سره دا چې نیویګیټ اور اکسس دوز فایل which are stored in the computer. دلته مونږ کولای شو ګور دا
موږ سره دنیا دي ته کولای شي څه کې کولاو کې خپل ډیټا څه کې اکسس کې. اوس راځو د دې شارټ کټ میتھډ ته راځو. موږ څه ته شارټ کټ میتھډ ته چې شارټ کټ میتھډ موږ سره څه دی. تاسو به راشي د کیبورډ نه موږ سو کو وینډوز کی رابشو وینډوز کی به پریس کو او پلس سب پریس کو پلس ای به پریس کو. نو موږ څه ته بوزي فایل ایکسپلورر موږ ته څه شي ډایرکټلی موږ ته کولاو شي. وینډوز کی پلس ای ډایرکټلی موږ څه ته زو موږ فایلز به موږ ته رالی راته دا راوي راستم ته سو سبق لیکو وینډوز کی پلس ای ډایرکټلی موږ څه ته زو فایل ته وزو. دا موږ سره سو امید دې چې بری منتاسي وي شوی یاست. دا موږ سره فایل ایکسپلورر. بیا نیکسٹ موږ راځو ستا سٹارټ بٹن کې موږ راځو کنټرول پینل ته راځو. کنټرول پینل څه مطلب؟ کنټرول پینل مطلب موږ سره دا دی چې د کنټرول پینل په ذریعه سره موږ کولای شو چې خپل د وینډوز سیټینګ کې موږ څه وکړو هغه کې موږ چینجز کولای شو هغه موږ ویو کولای شو. دا موږ سره د کنټرول پینل دا موږ سره د مایکروسافټ وینډوز دا موږ سره دغه یو کمپوننت دی. دا موږ ته سره کوي it provides the ability to view and change system setting. موږ کولای شو چې د سیستم په سیټینګ کې موږ څه وکړو چینج موږ وکړو. دا اوس ځکه دلته نه ډسکس کوم نه د ډیفینیشن لیکم دا بیا وروسته بیا په ډیټیل سره راځي. کنټرول څه ته ویل کېږي د پینل څه معنی ده او د ډیفینیشن به بیا مونږه هلته وایو. خو دا اورالي اسه ډسکس کوو چې دا مونږ ته دا ایبیلیټي مونږ ته راکوي چې مونږ په د سیستم په سیټینګ کې مونږ څه وکړو چینجز وکړو. صرف دومره یاد کړئ فلحال. بل مونږ سره د ټاسک مینیجر دی. ټاسک مینیجر څه مطلب؟ ټاسک اصل کې څه ته ویل کېږي؟ ګوره ټاسک ویل کېږي څه ته؟ ټاسک ویل کېږي ورک ته ویل کېږي کار ته ویل کېږي څه کار ته. د په ذریعه باندې موږ څه کولای شو چې خپل ټاسک هغه مینیج کولای شو. ټاسک مینیجر دی موږ ټاسک کوي موږ ته مینیج کوي راته. دا موږ ته شو کوي چې زموږ په کمپیوټر کې څومره پروګرامونه رنز دي کوم پروګرام موږ سره څه دی رن دی راته. ورکه موږ دلته کې راشو د ټاسک مینیجر ته راځم د باندې کلیک کوم ماته الریډي شو کی چې موږ سره کوم یو پروګرام موږ سره څه دی رن دی. ور انلی ما سره رن دی مایکروسافټ ورډ پروګرام ما سره رن دی را سره نور را سره نه دی رن. ور داري دلته شو کوي موږ سره ښه زمونږه ریم ګورا پرایسر موږ سره څومره سی پی یو پرایسر موږ سره څومره استعمالېږي میموري ډیسک نتورک دا ورنګ دنیا شي نه خای موږ ته پرفارمنس ور پرفارمنس ته وګورئ کنه میموري څومره استعمالېږي صحیح دا بلوتوث وای فای موږ سره ناٹ کنیکټډ وای فای موږ سره نشته نه موږ سره ایترنیټ شته نه موږ سره انټرنیټ شته موږ اونلی سره موږ زموږ ډیکس یوز کیږي سی ډرایو دی او میموري او سی پی یو دا موږ دا سره د خای پرفارمنس پروسس چې کوم پروګرام موږ سره اوپن دی څومره زموږ ریم څومره استعمالېږي زموږ پروسیسر څومره استعمالېږي زموږ میموري څومره استعمالېږي دا موږ د سخی درته شو کوي راته څه ته ویل کېږي ټاسک مینیجر یعنی زموږ هغه ټاسک موږ د سکی مینیج کوي راته. او امید دی چې په دې منتاج څه شوی پوه شوی یاست. ګوره یوزر د سره سمیع الحق صافي د دې سره یوزر دی سره ګوره د پرسنټیج ورکړی دی کنه موږ سی پی یو څومره پرسنټ یوز کیږي موږ سره میموري څومره پرسنټ یوز کیږي ډیکس دی موږ سره انټرنیټ دی سره نو دا موږ د څه کوي هغه زموږ ټاسک موږ د څه کوي مینیج کوي راته. بل راځو موږ نیکسټ راځو موږ څه دی موږ سره د کمانډ فرام اډمن دی سره کمانډ فرام د کمانډ فرام د لارې موږ کولای شو موږ څو کو دلته موږ مختلف کارونه کولای شو په د باندې زموږ سره روان دی زموږ مکمل لیکچر په دې باندې بلکې لیکچر نه لیکچرونه په دې باندې کمانډ فرام باندې موږ څنګه کولای شو چې د لارې د کمانډ فرام د لارې موږ یوزر جوړ کو هغه ته پاسورډ ورکو بیا موږ د پاسورډ څنګه ریموو کولای شو فولډر موږ د طریقې نه څنګه جوړولای شو دا موږ په ډیټیل سره بیا څه کوو وایو. فقط
دومره وپېژنئ دا موږ سره څه دی یو کمانډ پرامپټ دی د لارې موږ دا کارونه کولی شو که زه غواړم فار ایگزامپل ما څه په دې کمپیوټر کې څومره فولډرز دي هغه ماته شو کا دلته به راشم زه به ولیکم DIR ولیکه لیټس کلیک ان پریس انټر بټن ګور ډایرکټلی موږ ته څه کېږي شو کېږي راسره ډایرکټري آف یوزر سمیع الحق صافي ګور دنیا څومره فولډر چې موږ سره وي ټول موږ سره څه کېږي اوس کېږي راسره نیکسټ موږ سره په څه کې په سټارټ بټن کې راځو موږ سره ډیسک مینجمنت ته راځو ډیسک مینجمنت څه مطلب دی ګوره د دې لارې موږ کولی شو چې یو ډیسک موږ څه کړو د ډیسک مینجمنت موږ وکړو موږ کولی شو چې موږ دا لیټر چې کوم دي دا C لیټرز D لیټر A لیټر دا موږ چینج کړ دی نه په دې باندې هم زموږ یو لیکچر دی چې موږ تاسو ته وایو څنګه موږ کولی شو چې موږ د خپل د ډرایو چې کوم دا موږ هایډ کو چاته معلوم نشي D ډرایو څنګه هایډ کولی شو دا ډرایو څنګه هایډ کولی شو دا فات چې کوم دی دا ای چې موږ ورکړی دا موږ چینجولی شو یا نشو چینجولی یو بل لیټر دې ته اساین کولی شو یا نشو نو په دې باندې بیا هم زموږ سره راځي لیکچر راځي راسره او دا مې ځکه وویلي چې په سټارټ مینو کې دي نو په دې خاطر مې وویلي بل موږ سره څه دی نیټورک کنیکشن دی راسره نیټورک کنیکشن څه مطلب ګوره نیټورک څه ته ویلی کېږي ښه نیټورک که موږ په عامه اصطلاح سره ووایو نیټورک څه ته ویلی کېږي a collection of computer that connect each other and share a resources د کمپیوټر ډیر کمپیوټرونه چې یو بل سره یو ځای شي هغه یو بل سره کنیکټ شي د څه په واسطه باندې تھرو انټرنیټ د انټرنیټ په واسطه باندې کنیکټ شي او یو څه ډیټا یو بل سره شیر کوي یو فایل شیر کوي وات ایور هر څه وي هغه شیر دغه د څه ویل کېږي نیټورک ویل کېږي پیپل نیټورک دا بیل نیټورک کې خلک راجمع شي یو بل سره چې کوم د خپل آیډیاز خپل نور ایکسپیرینس داسې کې شیر کی دغه موږ سره څه یو پیپل نیټورک سره نیټورک چې کوم دی دا ځان لږ کوم د بیا غټه دنیا ده نیټورک څه ته ویل کېږي نیټورکینګ څه ته ویل کېږي انټرنیټ څه ته ویل کېږي انټرنیټ څومره ټایپس دي موږ سره نو دا بس کېږي موږ سره موږ څنګه کولی شو دوه کمپیوټر موږ کنیکټ کړو دغه ترمنځ چې کوم د یو بل سره فایل شیرینګ وکړو نو دا بیا فردر مخکې څه کېږي راځي او لوک چون کې دلته یې ویل نامناسبه دي ځکه چې دا وینډوز دا او په وینډوز کې کومه سٹارټ واخلو نیټورکینګ ته لاړ شو انټرنیټ ته لاړ شو ټایپس اف انټرنیټ نو دا هر څه موږ نشي بیا پاتې بشي صرف دم راو پیژنې نیکسټ موږ راځو ستا سیستم ته راځو سیستم کې موږ څه کېږي زموږ دغه سیستم انفارمیشن چې کوم دی دا الریډي دی ویډیو ما اپلوډ کړی دا کله چې موږ یو کمپیوټر اخلو نو موږ دغه سیستم انفارمیشن موږ څنګه شو کولی شو موږ سره پاګه کې ریم سره دی کوم وینډوز پکې انسټال اس ویډیو کارت پکې شته نشته پکې دلته موږ ته بریف سره کوي وینډوز 8.1 انټرپرایز ایډیشن د موږ سره مایکروسافټ کارپوریشن مایکروسافټ دا صحیح ده او پرایسر د سره موږ سره انټل د موږ سره کور i5 دی کمپیوټر موږ سره کور i5 دی انسټال ریم پدې کې څومره دی 4 GB پدې کې ریم دی سیستم ټایپ ادارې ګوره سیستم ټایپ موږ سره 22 بیت دی راځه 22 بیت اپریټینګ سیستم دا بیا موږ وایو چې 22 بیت اپریټینګ سیستم څه ته ویل کېږي 64 بیت څه ته ویل کېږي صحیح ده دا ټول بیا موږ سره وایو ډیټیل سره وایو کله ترا شو په نمبر دی موږ سره ویب سایټ دی کمپیوټر نیم سره پیپل کمپیوټر نیم کمپیوټر ډیسکرپشن ورک ګروپ څه ته ویل کېږي ورک ګروپ موږ څه ته ویل کېږي دا ورک ګروپ نیم چینجول شو یا نه شو دا ټول الریډي بیا سره تړاو لري نیټورک سره نو سی سی نه چې کله موږ وایو بیا به دا موږ څه کوو چینجو بیا نیکسټ موږ راځو ستا نیکسټ راځو موږ ایونت ویور ته راځو ایونت ویور څه مطلب ورکوم ایونت چې موږ کوو نو موږ دلته کولی شو کو هغه ایونت موږ ووینو کسٹم ایونت دارنګ نور نیکسټ موږ سره به کې څه دی پاور آپشن خو الریډي موږ ویل دی موبایل اکسیسیبিলিټي موبیلیټي سنټر څه مطلب د دې مطلب موږ سره دا الریډي موږ ویل دی ډسپلی برایټنس سیوا کول لاوډ سپیکر د موږ سره بیټری د موږ سره دا الریډي موږ سره کړی په نوټیفیکیشن ایریا کې موږ سوي ویل
نیکست موږ راځو ستا پروګرامز اینڈ فیچر ته راځو. پروګرام اینڈ فیچر کې موږ سره سوي هغه اپلیکیشن، هغه پروګرامز، هغه ډرایوز، واټ ایور چې هر څه موږ څه کړي وي انسټال کړي وي دا موږ سره په دې کې پراته وي. سره ګوره ما څه انسټال کړي دي، ډیپ سی پلس پلس را سره انسټال دی، کورل ډرا، سیسکو پیکټ ټریسر را سره انسټال دی، بینډي کیم صحیح ده، پری ډاونلود منیجر، ګوګل کروم را سره انسټال دی، دغه رنګ مایکروسافټ آفیس پروګرام ما سره انسټال دی. واټ ایور ما سره چې هر یو پروګرام انسټال وي دا موږ ته څه کېږي نه موږ ته شو کېږي. او دا الریډي موږ سره په څه کې راځي، بیا په کنټرول پینل کې موږ سره راځي. په دې باندې بیا موږ فردر مخکې خبره کوو چې موږ څنګه کولی شو یو اپلیکیشن موږ انسټال کو، موږ واپس غواړو چې هغه موږ څه کو ریموو کو. نو په دې باندې بیا زموږ څه دا الریډي چې کوم دی په کنټرول پینل کې دا راځي، هلته بیا موږ دا په ډیټیل سره وایو. نو نوی ټاپک زموږ دومره امید دی چې تاسې په دې باندې پوه شوي یاست. که چا زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، ډایرکټلی لاړ شئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوی سیریز تاسو در ورسیږي. موږ کوشش کوو چې تاسو ته کورل ډرا پروګرام، فوټوشاپ پروګرام او ویب ډیزاینینګ دغه سیریز چې کوم دی هم سټارټ کو. الریډي موږ امازون او وینډوز باندې کار سټارټ کړی دی. نو که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی لاړ شئ زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب